دلته کمکی ماشومان په ډېرې خوښۍ د خپلې نړیوالې ورځې په مناسبت جوړې شوې غونډې ته راټول شوي. دوی له ځانونو سره تر ډېره د ماشوم پالنې او له جنګه د کرکې شعرونه راوړي تر څو د غونډې ګډونوالو ته یې واوروي. د کار او ټولنیزو چارو د چارواکو په وینا د دې غونډې څخه موخه د ماشومانو له حق او حقوقو نه د چارواکو خبرول دي. نو په همدې اساس باندې موږ دې ته دا وپتېله چې نن د اطفال د خوشحالولو لپاره د دوی د حقوقونو د آګاهۍ په خاطر باندې د دوی د مشکلاتو د اورولو په خاطر باندې دغه لمانځ غونډه دلته جوړه کړه. په همدې حال کې د ننګرهار والي ګلاب منګل وویل چې د ماشومتوب دور ډېر حساس دور دی او باید ډېره پاملرنه ورته وشي او ژمنه یې وکړه چې تر وروستي بریده به د ماشومانو د روزنې په برخه کې هڅه کوي او پروګرامونه به ورته اماده کوي. دا په موږ پورې اړه لري چې دا ماشوم څنګه روزو او څنګه یې تربیه کوو او څنګه ټولنې ته وړاندې کوو. ماشوم له هغه ورځې چې پیدا کیږي د مور په غېږ کې دی هر څه زده کوي. کله موږ داسې فکر کوو چې دا ماشوم دی نه پوهیږي، خبرې نشي کولی، خو تاسې په دې باور ولرئ چې هغه د مور په غېږ کې چې خبرې نشي کولی خو په هر څه پوهیږي. په ورته وخت کې د ښځو چارو رئیس په ټولو میندو غږ وکړ چې د خپلو ماشومانو سالمه روزنه وکړي چې تر څو د ټولنې د اوږو د بار پر ځای د ټولنې د خدمت جوګه شي. خو په مور باندې بیا غږ کوم چې ستا عام تام مسؤلیت دی، عام تام مسؤلیت دی، په غاړه واخله، یو سالم ماشوم روزه تر څو وکولی شو سالمه ټولنه ولرو. د جوزا یولسمه د ماشوم د نړیوالې ورځې په نامه نومول شوې چې دغه ورځ د افغانستان سربیره د نړۍ په ټولو هیوادونو کې لمانځل کیږي.